हम तकरीबन दीजिए पूरे करो दाम करो खुदा तो कमान में प्रे खुद ही सकते नेक्स्ट सामान लपारा में सारा न्यू फाइल चिकन दासी न्यू फाइल वाख ले ओपन में कई और कलर ऑलरेडी तास चेंज को लेम शाई उसमें मखे तास वाला राशि कम ऑप्शन चला दीजिए कलर चेंजिंग द पारा जरा कम कम दगा यूज़ की सही है कम देखें वैसे देना नेक्स्ट दा न्यू पेज को लोगो न्यू पेज न्यू ऑप्शन चे मुंग सर कम दी मुंग सर ब्रश टूल्स दे ब्रश टूल दे देना मखदा कमांड नंबर मुंग पे खुद ले दा मुंग सर सदा पर इस्तेमाल ही स्लाइस टूल स्लाइस मतलब हम दे चिप तो प्रे कावल तासु को ख्याल कई दी कि मुंगा दा वेबसाइट वेब पेज सेटिंग सिंगई कल चिता से वेब पेज जो लवे नो दाई ऑलरेडी बता सो मख के जानते हो दगा जो लवे चे मुंगा वेब पेज वेब डिज़ाइन में मुझे कम रूम बेफे जो लो अब मुझे 10 तरीके से मुझे सर दा पेन राशि दोगे दा पेन मतलब दार चीज़ की बजो दा बज़मा टाइटल शी सिंपल इजी तीन पस पदी की जो नेविगेशन मतलब मेन्यू सी और दलता बदलता जो देखी मुख्तलिफ किस्म दा वेबसाइट मुताबिक कम दगाई दे मुताबिक बस देखी पिक्चर अपलोड कम सही शो और नेक्स्ट भी आदि की जो वेबसाइट बारे की अनोर से बारे की न्यूज़ या डिटेल्स या अनोर से उनको दा सिंपल दा तरीके से जी की बेटा सो ना दा डिज़ाइन जोड़ के दा डिज़ाइन बिया 10 खाका होने वाला खामा ऑलरेडी बता दा दिमाग की कहना वो चीज़ बता दा वे पेज से तरीके से जोड़म सिंगबा तो जो नेविगेशन और कम सिर रगबा और कम तरीका आप जानता मख के नजान सारा ज़्यादातर खलक हुआ नोट पेर रगबा ने कही दा पेंट बाने कही खैर दा फोटोशॉप के दी दा पार दा कमांड से ताज कल ताज राइट क्लिक कर सर जो ऑप्शन दे अस्त दा पार दे अमु सर्दी दा पाज कल मुंग यो ऑप्शन क्लिक को दो करा दा मा क्लिक को सिंगल क्लिक में को करता सो दलता ना बारकोम नो बारकोलम शे है पच पल जे क्या होता सो ना कोले शे यो जेना बल जता आवा मुकोले ना कोले शे तासु कम देखि सिंगल सा सो ऑप्शन लगाई दा होम सर स्लाइस टूल लगा दार कमांड दा डोमा परन करू दिख यो कमांड मु सर बात शो पैटर्न स्टेम टूल दा मु सर गोरा दिबाने ऑलरेडी सिंपल इजी जित कल तासु क्लिक के कहना नो तासु सरबा न्यू पेज खलम तासु सरबा इजी कमांड बस दासी गोल सर्कल लाजी लगा दा गोरा दिबाने दादता नमुंगा दिबाने ऑप्शंस दा को लाओ कल तासु दा प्रेस टूल लावाली ऑलरेडी बता सर दा प्रॉपर्टीज को लोशी दल नमु सर दी की दा ऑप्शंस दी की नूर तासु ऐड को लोशी दा एरो क्लिक कई दिबान तासु क्लिक को और अपेंड ओके दिकू वालो आगे ख़त्म सीधा वापस पासवर्ड के और ची अपेंड हुई दाब आगे सरा नूरुम प्लस सी मतलब नूर दासी दाता सो एडकुलेशन मुख्तलिफ किस्म डिज़ाइनिंग में पड़ता सो आगा तासो लोडिंग और रचोले शई अपेंड दागोरा नूर बहुत सारे क्लिक शी जदीबाने क्लिक को मुसुकुरा ऑटोमेटिकली मसरा राइट क्लिक को गोरा राइट क्लिक दिस साइज का मूल्य ज़्यादा ले शायद की माता पूर्ण वैल्यू उदे की मुंग सरो करता सुदानिक दानूर कमांड सीधी दाता सो ख्याल गई दाम दे सरे उसकी मतलब गुर दाता सो ख्याल के दाम आवश तो डबल क्लिक में को उस जदीरा कलर खलम कलर मतलब मादी बानी तासो कलर के आख का कलर पर बाने अप्लाई की दीबान तासो बलवा अखले जासी नो आगा बता सोला कदा तासु जूम कई कहना तासु पता लगी ची दा बिल्कुल रियल लगा तासु वक्त रिश्ता हुए अग्रास वगैरह तासु देता डिज़ाइन और डिज़ाइन मुख्तलिफ किस्म ऑप्शंस दी की दोस्त दखेम जाते हैं कल चिता सोए चीज़ दी की खपल सिस्टम जोड़ कम अक्सर उसने सब को टूल सिस्टम ऑनलाइन दे ऑनलाइन मतलब दा चीज़ ताल सो के शेयर और दुकानदारी और तो कंप्यूटराइज आगा दगा जोड़ करते खपल सिस्टम कंप्यूटराइज लगे सिंग तरीके से लगा तब असो के तब खपल सिस्टम स्कैन की उस मतलब तासो या तो हिदुलानु तासो सिंग लगा से उस सिंपल गुरा मा सरी डेस्कटॉप बने दारे प्रोते मा एम पेज बानु निकलो आई बानु वो पे ऑलरेडी एम पेज तासो फॉलो करे तो तासो बागा जेपीजी फाइल बने वाखले दा बसो कई दा बतासो दलतना ऑन कर दलता ऑन में को उस दल तक क्यों करे लेयर को लो दे लेयर वन डबल क्लिक का हाँ ओके दादा को रमासरी दा बतासु कई दाता सु दिनो उस जो स्टेम जोड़म दिन नुम दा चिकम्मा आगे से दिल ज़ेम जिदा ज़दल द स्टेप लगूम चगदल दा अराजी दा बसिंगरा वाले हर किस बा पिक्चर अगर मान दे पिक्चरी या तासु आम पिक्चर वाले दा तौहीदुल्लाह क्लिक दे तासु बलार से एडिट के मुंग से लिखले डिफाइन ब्रश तिवर को दल दता ना दपूस कई दल दसिनु मर के मा वर्गो
ما مخه توحید نوم ورکو اوکې مې کو کله چې ما اوکې کړو نو خپل برش ته ځم الته نو الته زه دې کې کلیک کوم اتوماتیکلی باغه دې کې دا دې اډ شوی انګلیش کې دا وګور دا ما کلیک کو ډبل کلیک مې کو اوس اتوماتیکلی دلته چې کله کلیک کوم وګوره اتوماتیک زه کلیک کوم کم کلر دلته ورکوم هغه کلر بدل نه زه چینج کوم اور अब اخکا پکچر اپلوډ کی خوشي دې کې ګوره تاسو یو پکچر واخلئ ما ډبل کلیک کو دلته نه زه پکچر اخلم دا پکچر ما واغستو یا دا پکچر ما واغستو ګوره دا پکچر ما واغستو اوس ځم زه دې نه دغه جوړوم دا سیستم غونډه لګا دا چې جوړم چې په یو ځای باندې اندازه کلیک کوم اسانه ده نو ته بس وکړي مخ کله طلبه چې ایډیټ ته ولاړ شي ایډیټ نه مته وکړي ډیفاین برش په وخی الته نه مته نو ورګي چینل یار څه اوکې دیکھو اوس چې کله کلیک کړه کو اټومیټک بدی رالو دلته ما کلیک کو دا ګوره دلته نو لدا ما کلر هغه ست کلر ولا بدول هم شي ډیر ضروري دي ډیر زبردست زم دا ګوره تاسو هغه نو په چې واخلې الته تاسو لوس په باندې صفه واضح کار شي هغه تاسو لا بلیک اینڈ کله چې تاسو پکچر کولو کوي چې دا د بلیک اینڈ وایټ راشي نو پکچر کولاوي تاسو تاسو کوي نو دا به تاسو کوي د موډ به تاسو الته نه ګری سکیل کوي نو هغه اوکې کوي دا اوس ګری سکیل لالو الریډي بیا چې دا تاسو کله دینه بیا دا جوړوي دا بیا ګری سکیل خو دا به دوباره سیف کوي الته نه دي باندې دوباره به سیف کوي بلیک اینڈ وایټ نو بیا ګری سکیل کې تاسو هغه سیف شي دیس از باندې پوښ دا تاسو سیستم دا وایي چې تاسو یو ځای کې دا کول اوس دا ځکه کوم زیاتو ما رائټ کلیک کړئ باندې دلته نه وګوره د تاسو سایز کوم دا غوډا وړي کې شي څومره تاسو پکاړي هغه تاسو هغه ډیزاین دی باندې سلیکټ کته چې واپس بل توحید الله نوم یا بل داسې انګلیش دا نو دی باندې واپس کلیک کوو ډبل اور هغه دنا کلیک کوو به الریډي ای باندې اپلای کیږي کلر دلته چینج کول شي کلر هم دی باندې ته چینج کول شي دا برش ټول دی برش ټول کې موږ سره ډېر آپشنز دي دا مختلف قسم آپشنز دي تاسو بیا ټول خپل چیک کوي یو ډبل کلیک په ټول باندې ورته تاسو هغه مختلف قسم آپشنز درکړي دا F12 کا دا وګور خیال وکړئ نیو پیج خو شي په دې باندې دې کې دا ډیزاین دی بس دا صرف ډیزاین نه پاره لکه تاسو مختلف قسم بیک گراوند ځان د جوړوي یا یو څه جوړوي نو تاسو ګوره بیک گراوند دی باندې تاسو هغه اوس دی باندې کلر بدل کا بل کلر په ورواچو نو اوس په داسې اکثر که تاسو کې د فلاور وغیرہ غي ټول دغه سي طریقې سره کا اوس کې چرته د کلرز کې تاسو بیا مخ راشي او خیر بیل آپشن دی لوګر خیالو کې کیپیسټي وسه دلته نو کیپیسټي لیئر آپشن دی ما سره لیئر بکولو کې دا ګور ما سره کیپیسټي دا دلته هم کولاویږي الته هم کولاوي خو لیکن دلته نه تاسو کلیک کوي تاسو هغه لایټ کولم شي وګوره دا سره پرسمالي ګور دي کې تاسو هغه تاسو پوي کوم ما سره بلیک اینڈ وایټ پکچر چوي یا عام پکچر فل ما پکچر اواز فار ایگزامپل دا مې راوغستو صحیح شو اوکې مې دا پکچر مې راوغستو اوس زم کا نه چې ګور دین وتا سګار کې چې اول به سلیکشن واخلي سلیکشن مته څنګه علي دی کلیک سره وته رومبه میجیک ټول په ذریعہ باندې سلیکشن واخلي اسم فار ایگزامپل تاسو په دلته تاسو سلیکٹ شو اوس تاسو ډبل کلیک کوي په دې باندې اوکې کوي تاسو په دې باندې صحیح شو اوس به تاسو څه کوي الته نه به آپشن کولو کوي اور دې باندې تاسو برش په واخلي یا کلر ما دې تور کو نو دا به لغنه سلیکشن نه بهر نه راځي یا دې کې کلاود وغیرہ شته ما خیال دا سی آپشن دا ورته چې دا شی مخکې نه کوم دا کلیک کوي ګور دلته نه سلیکشن متاسو پورا کوي دا خو خیر ما سره ارزو کو دلته نو تاسو ګور دي لکه کیپیسټي کم کوي کنه ډیر کم شي سلیکشن کنټرول डी ایا پر وته سو کی نیو لیئر په واخلي ډوپلیکیټ لیئر صحیح شو نیو لیئر میں وایسو اوکے میں کو صحیح شو دا وګدارالو اوس د دینه کیپیسټي کومه دا خلک دیوان کې
دی باندې راځي په خیر دا وخت تاسو له پکچر چې کوم کله مونږ پکچر ایډیټینګ کوو په تاسو راشي نیکسټ کمانډ مونږ سره دی چې کوم دی کې خدا مونږ چې کله پیټرن دا د خو په دې خو پوه شي کنه پیټرن باندې دا ما پرون پر خدل دی کې مونږ سره بس سمپل دا ډیزاینینګ دی کې دا تنورم اډ کول شي دلته نه مختلف قسم پکې ته اډ کول شي پین باندې کلیک کوو نو موږ تاسو ورګي هغه اډ کیږي سره صحیح شو دا خو سمپل هغه مونږ سره لګ دی پسې اپشن چې کوم مونږ سره دی ګورا اوس دغه دی اپشن کې ګوره دا چې موږ سره اوس کوم اپشن دا یو دا موږ سره برش کارګه خو پیج کولو تاسو نیو پیج مې واغسو اوکے به ګوره واپس ځال د پدی باندې سره پراپرټي اپلای کوم ګوره ما سره پراپرټي واغسا او دا برش ټول واپس سره پاره دی دا واپس دا څه چې تعالی پراپرټي بس ختمي واپس چې کوم تا پدی باندې کته دا اپلای کړی دا اپلای کړی او برش یا نور څه ایډیټینګ پکې دا هغه ټول اتوماتیکلی تعالی دا برش ټول چې کوم دی هغه ختمي دا ګوره دې ټولز نو موږ سره هسټري بیس ټول دی سره صحیح شو کله چې تاسو په دې باندې موس کړئ هغه تاسو ته ملي هغه واپس څومره یې تک کټ کول غواړي هغه تعالی ختمه یو پکې څونه پرې ربل هم دې بس مخکې اپشن دی کې موږ سره دا کم نیکسټ کم دی کنه دا بیا ربل غوډه کار کوي صحیح شو دا ډول بالکل ایزی دی کلیک کا دا ګورو مخکې شان دی کې لغون حساب دی ګوره دی باندې موس باندې دا کلیک نیول ګوره لکه اوسه واپس دا له فل سایز کې دا وشو واپس دا دویم اپشن چې موږ سره کوم دی ګوره موس باندې ما صرف لاسي خېدا ګوره لون دي لکه لا ابو غوندي حساب دا ګوره دې کې صرف دا چینج دی دا ګوره وشه په دې باندې دا کمانډ اور دا مکس نیکسټ موږ سره کوم دی دا را بر دی مطلب ګور دا ماوس کلیک کو په دې باندې الله پر اوس واپس دا را دی باندې ګوره کنټرول زد کړه کنټرول ال زد ما برشتول واپس راوښتو مخکې کار کوي خو دې کې بیا درې اپشن دي موږ سره یو خو سمپل ایزی دا ګوره کلر کې خو تاسو هغه بیک ګراوند کلر راوړي دا ګوره دلته اخ کلر هم سره پکېږي او که چېرته صرف دا دغه ختمه نو اب الریډي بیا تاسو کوي اب تاسو دا برشتول اخلي ایسه صرف تاسو هغه او که چېرته سره بیک ګراوند ولې دا موږ سره دې څه کېږي دې سره ګوره بیک ګراوند هم راځي بیک ګراوند کلر چې کوم چینج کوو به سره اتوماتیکلی هغه برشتول دې کې بیا دویم اپشن موږ سره دی بیک ګراوند اریز دا ډېر زبردست شی زبردست دی په دې ګوره ډبل کلیک کوي اوس ما سره دا دی ګوره دا اپشنز دی ما سره لږ زوم کوم چې تاسو سره پته ولګي کلیک کوي دې کې د تاسو له پلس نشان ښکاري کنه ښکاري دا وړ کې پلس نشان دا پلس نشان چې تاسو په کم ځای باندې کې هو بس دې به صرف دا وکړئ ګوره زه کلیک کوم اتوماتیکلی अब ختم شي دا نور ګور دا نه ختميږي پکچر نه ختميږي نور رګای نه ختميږي اور صرف کلر پک کی دا ګوره کلر پک واخلي دا سره پر پکار راځي ګوروس دا پکچر دی پر راځو ډیر خسته سیز دی دا دا بینرز ما وایسو ګور دا بینر ما پدې باندې دا کارت ما وایسو اور دا سوکل دا مې پدې باندې صحیح شو اوکے مې کو دې بلون د زوم کوم چې تاسو لږه پته ولګي د ما زوم وایسو دا زوم اپشن تاسو مخ کې راشي خیر صحیح شو دا کارت دې ما سره کنه اوس زه واپس دې باندې دا دویم ټول سکل کلیک کوم کنه بیک ګراوند اریز ټول ګور دې تاسو پدې دی او کې څه فرق دی رومبني کې دې ډول ګور ما کلیک کوم باندې رومبني کو چې څومره ستا سایز سیوا وی کنه کلیک مې ګوره کنټرول زد کا کلیک مې اتوماتیک چې څومره دایره کې راځي अब ټول ته اریز کوي دا ګوره اور دې دویم بیک ګراوند کلر کې څه چلې بیک ګراوند کلر کې تعالی پلس نشان درکای په دې پلس نشان باندې کلیک کا ای چې کوم اخکي کلر پک کو अब صرف هغه ګوره بر شین کلر روانه د نور روانه اوس د پر شین کلیک کوم ګوره لاندې وای نشته صحیح شو دا لکه ځکه دغه شو چې هغه وایټ ته ځکه ختم شو صحیح شو اوس د ګوره دې دا گرین کلیک کوم دا اتوماتیکلی گرین ختمي نه دا پلس نشان چې کوم ځای باندې تا کې اتوماتیکلی هغه پلس نشان هغه اریز کوي نور با هغه تاسو سره نه ختمي دا ګوره تاسو یو هغه لوګو غستل غواړئ دا داس طریقې سره دین خلک میس یوز هم د دې کوي خو هغه طریقه ته نه خیم چې خو دغه سمپل ایزی طریقه ده بس آی د پاره شو اوس دې کې دا دریم کمانډ سره پاره ګوره دا واپس کنټرول F12 کا اور دا دریم کمانډ چې موږ سره کوم دی دا میگنیټک والا دی څنګه چې میجیک والا سوري میجیک داو کنه
اوس واپس ګور دې باندې کلیک کما میجیک ټول کې دی کې یو کار 10 روپیو کلر پې کوي ګور ما په دې کلیک کو اتوماتیک ټول ځکه چې څومره هغه ستا اخیو کلري او تعالی هغه ارس کوي دا ګور صرف دغه یو کمبینیشن دا لګا دي کې څنګه میجیک ټول دي کې مونږه غسته او آی ګم دغه شاله میجیک ارس ټول دی کم کلر چې تاسو پې کوي الته نه کلیک اتوماتیک بس صرف هغه یو کلر وتا تاسو هغه لیکي خو شي په دی باندې نیکسٹ کمانډ چې مونږ سره چې کوم دی کې دی دا کلر د پاره دی د ډیر مزدار کلر دي ما نیو واغسته نو چې کله زه واخلم ما سره سمپل دا موټول دی د کې سمپل مونږ سره وایټ کلر یا کلر مونږ سره د کې زنو کلر کلر ډرا په شان دي کې خپل کلرونه د درې ورکوم یو پیج باندې یو پیج ما سره ای باندې د درې کلر اپلای کوم نو څنګه اپلای کوم نو مونږ سره دا اپشنز دي مونږ سره دي کې وګورئ فل کلر دی یا ګریډینټ ټولز تاسو په کلر ډرا کې ملو دا موږ کلیک کو اتوماتیکلی ما سره پراپرټي کلوشا دي کې دا ایرو نشان کلیک کم کلر چې تاسو مزدار لګیدو کلیک کوي پلس نشان رالو پلس نشان تاسو رالو په دې پلس نشان باندې تاسو کم ځای نه ګورئ دې نه شروع کوم د دې پر لاین اتوماتیکلی دا ګورئ التنا لګون دې شین واغستو ګورئ چې ټول ډریک کوم اتوماتیکلی باغه اتوماتیک هغه راځي دې کې بیا دا مخکې اپشنز دا دوه درې دي ګوره واپس دا دوه می واغستو اور دې می کلیک کو اوس پر ډیزاین بدل شي دلته نو واغستو دا ډیزاین بدل شو دلته نو واغستو ډیزاین بدل شو سمرم چې وی نو ډیزاین بدلیږي دریم اپشن چې کوم سره دی دا پته سکول راکم کړو هغه مو سره مختلف قسم اپشنز دي څلورم اپشن چې کوم دی ول سره پسې دا شانو پسې خپل ټرای کوي دا ګوره هوريزونټل پکار دی ورټیکل پکار تاسو څنګه پکاري لاست چې کوم دی هغه مو سره د کې بیا هغه اپشن جوړ دا چې کله تاسو کلیک کړئ نو د کې ما سره د اپشن راشي د کې بیا تاسو نور هم اډ کول شي دا تاسو کلیک کړئ دلته تاسو د کې نور هم اډ کول شي اپند وخه نور کلر تا دراله د کې دا تاسو لګ دا څه دا کوي نور مولا تاسو سیوا کول شي سپیشل دا اپند کا اتوماتیکلی کوم دی خو کو ډبل کلیک کا لاین راواله پای باندې اپلای کا هغه اتوماتیکلی ستاسو بیک گراوند فل کلر دلته راځي کی بیا تو ورکای تاسو ځان ته ډیزاین جوړوي به دغه د پاره بینر د پاره اتوماتیکلی دا مو سره تیار کلر سي خو دې کلر کې تاسو چینج نشئ کولای ځکه دا کلر مو سره دی کی دا دی پراته دي صحیح شو دي کې تاسو چینج هغه نشئ کولای نارمل شو دي کې دا اپشنز بیا راځي نور لایټ وغیرہ یا هغه مغه وګور اپشنز تاسو پکې راځي دا وګوره دي کې بیا تاسو مختلف اپشن دا وګوره دو درې سلور دا وګوره مختلف قسم ډیزاین دلته بیا دا کلیک کا اوس په دا وګوره اتوماتیک په لاین راشي ډیزاین ډیر خسته ډیزاین باقي دا وګوره بیا مختلف قسم دلته نه پی اپشن بدلاو ورپسې هغه څه هغه اتوماتیکلی هغه بدلی صرف ډیزاین دی پسې دویم اپشن چې کوم سره دی هغه فل کلر دی مطلب چې موږ کولر ډرا کې کړو اوس مطلب ما دي کې دا فل کلر دی دا کلیک کوم اتوماتیکلی دا گرین کلر باخلی دا ګوره دلته نزبل کلر خلم اتوماتیک پای باندې کلیک کوم بس صرف یو کلر په کیسنګه لکه څنګه کولر کې موږ یو کلر په کولو بیا اپلای کولو ادوار کمانډ یو ځای پلاتو دلته موږ دا پک کلر دی ګوره دلته نزوس دا کلر په کوم نو ګوره دلته اتوماتیک دلته کو دي خیال کوئ تاسو کلیک کړئ اور به چې کله تاسو اپلای کوئ نو بیا دا اپشن دي تا فل کلر ضرور راخلئ نو اتوماتیکلی پای باندې اپلای کیږي اور تاسو ډیزاین چې کوم خوښي هغه بیا تاسو اپلای کولی شئ دا دوه کمانډ چې کوم دي دا مو سره پښتو کې وته میک اپ وایي موږ تاسو جن زیاتره خزم ګوره پکچر تاسو راوغسل دې دوه کمانډ باندې پوښتنه تاسو ما پکچر راوغسو पिक्चर बटोल मखे तासो इंसर्ट कई और इंसर्ट नपस बतासो माशूम या तस्वीर वाला सही शो दा रोटेशन दे तो चेंज कवई न दाता सो हम चेंज कोले शेगल दानो शिट 90 बाने बोल 90 सही शो दाता सो पिक कलर وشو زګور دي کې تاسو ریټینګ کوي مطلب دا تاسو دا زوم ټول والا خلی زوم ټول مسره وسره کوي دا زوم ټول ما کلیک کو سمره ایریا ما ته زوم پکار دا بس ماوس کلیک اور اخ کومره ایریا و تاسو کلیک کوي اتوماتیکلی واغه هغه مرغه سلیکشن فل کلر دا دي کې تاسو کلیک مخاین هغه هم بیا کې بیا تاسو واپس ځای نو دلته ماینس واخه اتوماتیکلی بده بیگزي اور پلس سره بده سي فارورډ وسی تاسو واغه هاند ټول وسره بیا هاند ټول دی هاند ټول تاسو دا واخلئ تاسو ورسره برابر کوي
دا دوه ټولز موږ سره دي ګوره دا ټول زبردست دی ګوره دې کې صرف دا یو دې کې دوه ټولز دي موږ سره کله چې کلیک کوم ما سره آپشن راشي دا وکړه کړي ته ولک سایز زیات کړي دلته تاسو دې ته خیال کوئ دا صرف برایټنس ورکړي دا ګوره دی باندې برایټنس چې کله بلیک اینڈ وایټ نو هغه برایټنس تاسو لا هغه په دې باندې تاسو لا هغه درکړي خیال وکړئ کله چې څوک داسې لونه توري نو ځان سپینې نو هغه تاسو لایک وکړئ کې صفاح کړئ دلته مانه صفاح نه کړئ دلته آی کې پروډکټر کې تاسو له صفاح کړئ چې کم دی کې تاسو هغه میک اپ کوي ځان نو هغه بیا ځان له کولای شي وګوره مختلف قسم دغه شو اف ال وخمه واپس زدا کوم نو دا به غونه پراپرټي دینه هغه ختمي صحیح شو 90 اور پکټول ورپسې چې کوم دی هغه کلر چې کوم دی هغه به بلیک ون وایټ وروي अब تاسو لا هغه بلیک کوي نو تورواله وغیرہ ولې دا وره صحیح شي دا پوه شي په دې باندې دا تورواله کې چې څومره تاسو ډریک کوي اس په ځای موس په کلیک باندې پر ډریک کوي نو اتوماتیکلی سرواله راولي تاسو که چېرې خیال کړئ کنه نو اکثر ډرامو فلمونو یاد کې دا سي پکچر راغلي ای هغه وینه وندي دا کوي نو هغه وینه هغه دغه طریقې سره بیا داسې ډریک کوي او دا دویم اپشن دا ګدا سره ډریک کوي داسې دینه بیا داسې شي چې هغه سم مکمل ته دا وینه ده داسې عدد نه ویډیو کې نه پکچر دریم اپشن ما سره چې کوم دی هغه بالکل خړ کلر غونتی وي دا ګورګه دا پکچر ये रोटेट का वापस 90 दलता क्लिक के वहाँ पे ऑटोमेटिकली से दलता तासो क्लिक करो गोरे ता खड़ गोंदी कलर नहीं तासो दलता कारी दलता खड़ दे खुदा का स्पिन कारी दलता है जिसे कि दादा से ग्रे स्केल गोंदी ग्रे गोंदी दे दा कलर दी टूल्स मुंग सरा नूम्स दे स्पंज टूल्स आ सही शो दावता सो पदे बाए सुमो ड्रैग कोई जासो मोस क्लिक पने पे जासे बता तासो घुमाओ जासे कोई दा ऑटोमेटिकली आगा पिक्चर दा द्रे ऑप्शन जी दा मुंग सरा ब्लर्स वगैरह कर दारू मने फिर बता सो पता नहीं लगी पति बाने सेप लकी दा बाने लकी की तासो बाबे पोएम निशाई आ द्वे ऑप्शन जी कम ने गोर तासो है तरी बल्ले लग दा से ब्लर कई दा ख्याल हो कई पिक्चर दा लगा कई और दा द्रे पिक्चर जी कम ने दे होता सो लगा पिक्चर अगर आ पिक्चर खराब है होने दा मेरा अगर पिक्चर ख़राब हो जैसा चर पिक्चर की वाने माने रावली दो असर के अक्सर खल को ड्रा पिक्चर जो कुदा भला दादा माशुमान था पाना का तरीके से रखा जोड़े गए तस्वीर था इस तरीके से एफएल का दामा सरी पिक्चर दबारो नेक्स्ट कमांड यो को मोर के टाइम सुमरो शो टाइस में खैर टेक्स्ट इंटरेस्टिंग कमांड डिकिंग द टेक्स्ट एडिटिंग मा न्यू पेज वागसल गोरे तासु देखिए यो खो सिंपल چې کلیک کوم سره سمبل ټیکست ته هغه زدي باندې لیکم نو شهر مولي کولو سمبل کلیک کړه ته نه دي کې مختلف قسم پراپرټیز ما سره کولو شو دا بس الک کوي اتوماتیک داسي اور دی باندې تاسو کم کړو خو دي کې اوس یو خو دا خو هغه چې مسول کې تاسو خیال کوي اې کې تاسو یو فند بلګي په کم کم چې تاسو کې دی تاسو لاغه شو کوي دلته تاسو نه شو کوي نو دې سره تاسو کوي پدې به تاسو سلیکټ کړئ او د ایرو کی په ځای وخت ته ځي ایرو کی په ذریعہ نو به تاسو اتوماتیکلی هغه شو کیږي وسره هم نو دغه کې سټایل چې کوم تاسو خو مثال فار ایگزامپل دا زما سټایل شو دې کټ کا بس صحیح شو دا زما سټایل شو دی واپس سټایل د کلر چینج کړئ د کلر سنټر ته بوزي یا خو دی خو هغه بیا الریډي د کې کلر ورکول شي تاسو دیتا کلر هغه د کلر شو د تاسو لیفت رائټ یا سنټر اتوماتیک دی خو تاسو دلته نه کولای شئ پک ټول چې تاسو واخل دلته هم تاسو هغه سنټر ته وړئ شئ واپس را واخلئ اور کلیک وکړو دې کې موږ سره صرف یو دا آپشن دی چې دې کې موږ سره د مثال کوم سټایلز دي چې کله تاسو دا کلیک کړئ نو ما سره ریپ ټولز رالو ریپ ټیکس دې کې ما سره نن مختلف قسم آپشنز دي چې تاسو کوم پکاري هغه تاسو په دې باندې اپلای کولای شئ اوکې میکو اور دا ګره التما سره پراپرټي کولو دا دلته نه تاسو ګورئ دیتا دا ګوره ټیکس ته ګورئ څومره تاسو څومره ایریا کې تاسو پکاره سرټیفیکټس وغیرہ کې تاسو ګورئ فرما په دې جوړ کې بیا پکای نو ریټینګ پای باندې مسوډ یا نور څه باندې کولای شئ دا څو ګورئ تاسو دا به تاسو رومبنه ورډ به تاسو دا لغټ اورور واخو بیا استعمال کی کچر داسي بوزن او رومبنه داسي دا تاسو بیا خپل وسري هغه چیک کوئ صحیح شو دا دریم آپشن دا ګوره دا देखो उस दिन जमा दा ऑप्शन पकार दे बस दा क्लिक का ऑटोमेटिकली ओके का और बार क्लिक करी बाने
ऑटोमेटिकली बया आख कपड़ा बड़ी बाने अप्लाई शो दा टिक निशान दी वालो बस बड़ी बाने दा ऑटोमेटिक अप्लाई शो दा वरा कुछ देखिए बे उस डिजाइनिंग नूर कोल गवाड़ी लगा एक टेक्सचर टेक्स्ट द पर दा मुसरी सिंपल टेक्स्ट देखिए होम फॉन्ट स्टाइल देखिए नूर डिजाइनिंग कलर से तासो ख्याल कोई दा कलर पैनल तासो ख्याल कोई दल तक दे मासरी कारी ज़ारे कलर पैनल दी तो पैनल वे मुसा दा वरा पदी की बया मुसरी स्टाइल्स दी दा वरा द स्टाइल चीज़ कल क्लिक कम करना नो ऑटोमेटिकली मां सर पदी की बया डेढ़ स्टाइल्स दी दा वरा तासो ख्याल कोई दी की बया कम डिजाइन स्टा खोखी मतलब जमा डा डिजाइन खोश हो ऑटोमेटिक डबल क्लिक का आख का पिक कई बागा कलर बागा पिक कई वापस जूम आउट का नो अल्तन गोरा टेक्स्ट क्लिक कवा यो स्टाइल खोखवा क्लिक कवा पे तासो मुख्तलिफ किस्म डिजाइनिंग देखी नूर तासो एडिट कोला शई उमक का तरीका था पदी के बतासो क्लिक कई और ऑटोमेटिकली बतासो पदी बाने पेन बाने क्लिक कई नो देखी नूर बेदा सी तासो सारा आगा ऐड की खो टेक्स्ट द पारा स्पेशल देखी द राइटिंग देर खस्ता राइटिंग दी दा खो सिंपल टेक्स्ट से देखी जेम ऑप्शन मुंग सर दे अगर तासो को वक्तों की ख्याल को दा तासो करके 10 लेकिन कवि तासो उन्हें राइटिंग दिल तमासर कैप्स बांधे सॉरी दाव करे कि चरितासु राइटिंग सीधा रावले अब तासु दादवे ऑप्शन वाले देखिए इंटरेस्टिंग कमांड से कम दे दा और पसीदे दाम हॉरिजॉन्टल टाइप मास टूल ले देखिए सिर्फ यो ऑप्शन जरूरी है जबरदस्त कमांड गोरा जो से हो नामा कट को नो सेफ देम कट को सिंग चिमुंगा पा कोलेड्रा के तासु ले यादी माँ यो कमांड करे कम कमांड पावर क्लिप कमांड आगो चिकल मुंगे यो डिजाइन जो कब मुंग पागा टेक्स्ट पर एडिट कोनगा आया कम वागा चिमुंग ऑब्जेक्ट को लोकल अब मुंग पाई बाने अप्लाई कोलो अब आगा टेक्स्ट पर बाने रातलो तो देखिए उस गोरा मा सारी यो डिजाइन से कोलाओ पिक्चर पिक्चर बजवा खरम दलतना या दा पिक्चर वाले सही शो दिमाग दस्तो और दिमाग को लोगो ओके मेको देखिए यो कमांड गुरा जरूरी दारे त्या चिता सु कलर क्लिक कई राइट पे क्लिक कई दा द्रेम हॉरिजॉन्टल मास्क वाले तासु वाले कम जेने चिता सु कलर पे कवई अगर डिजाइन गुरा से दल तक क्लिक कोमा तासु को दी लाइट लोगों दी रेड लोगों दी दगा पे राहो तासु बदल तखपल ऑप्शन दगा वर कई चिता सु हर सम वर कवई कना तासु बोली की ची होम म्यूलिकल यार से म्यूलिकल मतलब दा बता सो पदी बाने आगटोला प्रॉपर्टी अप्लाई कर दलता ना सोना टैक्स और कवई टैक्स को करता सो दलता ख्याल को 72 न सेवा मुझे नहीं 72 पीटी मतलब दी की तास जातुर वाले तास बस चल कवई दा बस लिख कई दी की वो उली कई मैनुअल 100 वर के 200 वर के या 150 वर को तकरीबन मा 150 वर को नो माता दलता ना पे कलर तासो कवई या नोट सो बस अर्स पे तासो कंप्लीट कर टैक्स दलता तासो पे वागस्तो यो डिजाइन में वागस्तो मतलब फॉर एग्जांपल दा में वागस्तो और दा कंप्लीट शो ओके मेरे को कचरता सो ख्याल कर दा सिलेक्शन है तब उस दा तासो पता लगी नु दलता ना बता सो यो कमांड दे के कवई च दलता ना बता सो वाले कंट्रोल सी और कंट्रोल वी उस गैप शो तासो बोस्तो कई पिक टूल बवाखलाई और दलता ना बता सो अगा पिक टूल वाले नलता ना वागा कलर पे कवई तासो बल देता में गले शई हर देता तासो अगा ले गले शई डिजाइनिंग पति बाने की डील खसा खस्ता उस गोर दी ते के कोमा वापस आका कमांड अप्लाई कर दलता क्लिक कर सिंगल ओ गोर रेड कलर कलर दे कलर चेंज के रेड वाखली बिया वाया चिदा मा सरा बस सिंपल वेल म्यूली को सही शो और दा माँ बस टिक को पति बाने माँ डिजाइनिंग वगैरह पे न को मा सिर्फ तासो पोम पति बाने सिंपल क्लिक कंट्रोल सी कंट्रोल वी पति बाने तासो आगा अप्लाई कई यो ऑलरेडी पति बाने यो शेबे जो पिन अप्लाई की F12 वो आखली दबा क्लिक की वापस बदल देना उसूरी की वेल मौली करो और सबों के बस सिंपल इजी पति बंदा पिक का और कंट्रोल सी कंट्रोल वी में को उस पर पिक टूल वाकई और दल देना तो आगा हर जगह चला गया वहाँ तासो लगो लेश दल देना तो को तासर जो लेर बोलो सो लेर तब ख्याल करता सो वहाँ पौन वेली कल जो कम लेर बाने कार को जगूर पति वेल बाने कार को दास मुकुम दानु मुकी दल तब तासो खास ख्याल का वजह तासो लेयर बाने आवा कमा हर दिन तासो कलर से मतलब गोर तासो लदी की जैसे पावरफुल बैकग्राउंड कलर रुखे फिर खस्ता दगा दे लगा सिंग जिमुंगा पावर कलर की पावर क्लिप करो आख का तरीके से रदा तो
wallpapers موږ سره دې ما واغستو دی باندې ګور تاسو سو کوي ټیکس اپلای کوي اور کلیک کوي دلته مو لیکلو ویلکم مو لیکلو اور کله تاسو بس صرف پراپرټي کې اپلای کوي کني اپلای کوي یا ولا سایز کم او زیاته دلته سایز هم تاسو کومول زیاتول شي ما تقریبا دلته ورکو 200 صحیح شو और वापस में टेक वर को देता ओके मेरे को उस दल ना मुकू मुकी की ना दिल तजी की व्यू की तास तमक के ऑप्शन राशि अब तास तमक के राशि वर्गी अब यही सर मुकी खैर अगर तास दल तन कंट्रोल सी मेरे को कंट्रोल वी मेरे को और द पिक टूल पर जरिए बने उस तास ख्याल के ना कलर आगे आगा पिक को टेक्स्ट कमांड ओशुदी की दरअसल कमांड दी जब चिदा बड़ी बल तस्वीर बाने गोर क्लिक की करना उस लगा तो उस बल तस्वीर को लाऊं दलता ना माँ दावा गस्तो जी वापस दलता ना दा कापी में गस्ते शे और डायरेक्ट दलता ना बड्रेक और पदी बाने वर पे अल्तम पातिश दलता ना कंट्रोल टी का और ओके देखो दा पिक्चर माँ वागसो माँ दलता दाव लिखलो लालम सेव था सेवेज लिखले सेवेज बवाखली सेवेज और दी मतलब एक्सटेंशन या पीएनजी वर की या और की जेपीजी वर की दाव करा माँ वर्क को डेस्कटॉप बाने में क्लिक को ऑटोमेटिकली देता मानूम वर्क को होम में वर्क को और होम सेव का ओके का बस तागा पिक्चर पापा डेस्कटॉप बाने ऑलरेडी दिलता प्रूफ है सही शो दा नोर कमांड दा दुदरी कमांड दी दाबा और सरी सबाओ कमा बियाबा मैनुअली हो दो क्लास बनो पर पिक्चर बाने वाखलम बस यो क्लास बस तासो असम टाइम लोगों थी पेपर लोगों थी एक्सटेंशन तकरीबन 19 तारीख तला डेट सही शो नो दा लोगों थी और सरी दगाओ कम मरती दोदरी क्लास अब माँ खुद बसरूर क्लास के ख़त्म हो ये दोदरी क्लास अब जनूर और सरी वालम नो ब्या पर पसी एक्सेस चालू को इंशाल्लाह पोशे पति बाने दर्दी पूरे मौ को दा बकायद दरअसल कमांड पाती थी दा दो ख्वाल रिमो को दा को सिर्फ कमेंट से यो दा बखैर हुकम तासल कमेंट्स मतलब दा तासो दी की ब्या लोगों दी डिटेल्स सारे दी की तासो क्लिक कई दी की दीजे के लोगों दी डिटेल ले बस दी की मुंग से रखपल शेप्स अगर मायो शेप्स को लोकल हर किस्म शेप्स मावागसल मतलब मावागसल दाम मावागसा और दाम दलता ड्रैग को जासी और दलता नजदीक कलर और कैलकुलेशन दा ऑटोमेटिकली दा खैर तासल सबब इंशाल्लाह को नूर से मसले तपूस को ले शई अर्स दूर मेन्यू के खबर कोम ना मेन्यू के खुलाकार मुन्ने इकट्ठा कम नहीं करे मेन्यू किस्ता कार लास्ता दे देखो उस खैर टाइम लोगों एक्सटेंड शो इंशाल्लाह